بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال الله تبارك وتعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. قرباني د مسائلنا یو ډیر اهم او ضروری مسله په دې وخت کې بعضی خلک راوچتوي، هغه دا ده چې په جاموس په میخه اردو کې ورته بین سوی په دې باندې قرباني کیږي که نه کیږي. کیدای شي عام مسلمانان عوام د دې نه خبرم ډیر نه وي. مسله د مسلې بنیاد داسې دی، بعضی خلک مونږ ته وایي چې تاسو وایئ چې قرآن او حدیث پوره دین دی، چاته پکې ضرورت نشته دی. په دې قرآن او حدیث کې ټول هر څه چې انسانانو ته ضرورت لري محتاج دي، دا بیان شوی دی. نو زئی مونږ ته په قرآن او حدیث کې چې دا پوره دین دی، د میخي جاموس یا بینس نوم وخیوئ چې دا په قرآن کې یا په حدیث کې راغلی. نو چې نه دی راغلی نو دین نیمګړی شي، نعوذ بالله. نو د خبرې مقصد څه دی؟ مقصد دا دی چې په دې دین کې مولیانو ته، امامانو ته ضرورت دی. د یو امام تابعداري به ته خامخا کې، ولی یو امام را ولګېد، هغه دا میخه جایز کړله، قیاس یې وکړ. چې هغه جایز کړی د قرآن او حدیث کې نشته دی، نو دا میخه چې دی هغه جایز کړی دی. دا خبره په دې وخت کې عامه چلیږي، خلک یې تپوسونه هم ډېر کوي، معلومات هم ډېر کوي. چیرې زئی خاص کر په مونږ او تاسو باندې دا اعتراض خلک کوي چې زئی مونږ ته میخه په قرآن او حدیث کې وخت. غرض یې د دې خبرې نه دا دی چې قرآن او حدیث کې نه وه. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ راغې، په هغه باندې وحی وشوه او نبوتو ته راغې، هغه جایز کړې ده. یعنی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په خوله جایز شوې ده، او تاسو هغه نه منئ. وګورئ دومره لوی سړی دی چې قرآن او حدیث نیمګړی او د پکې مې خراب وېسته. د خبرې غرض ده، زمونږ عقیده دا ده: اول، قرآن او حدیث چې دې ته دین اسلام وي، دا پوره دین دی. د قرآن کریم دا آیات الیوم اکملت لکم دینکم په عرفات کې نازل شوی دی. الله فرمایي ستاسو دین ما پوره کما، الله پوره کړی دی او اسلام مې دل غوره کړ. زمنګ دین چې الله پوره ک، نبی صلی الله علیه وسلم رانه واخست. زمنګ په دې دین کې دسې خبره چې مونږ وته ضرورت لرو، او د جنت او د جهنم خبرې نیمګړې پاتې نشو. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء، په دې قران کې هر خبره شته دي. جميع العلم في القران لكن تقاصر عنه افهام الرجال. علم خو قرآن کې پروت دی، میخه که تا ته نه ده معلومه، دا ستا د علم نقصان دی، ستا کمی دی. په دې قرآن کې دا شته، په دې احادیثو کې شته دی. موږ یې وروسته دلایل ذکر کوو. نو غرض دا دی چې تاسو خلکو ته وایئ چې یاره مذهبونه پکې چا راوستي دي. وګوره، امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ دومره لویه کارنامه کړې ده چې میخه الله او رسول نه و یاده کړې، او دا یاده کړله. موږ تپوس کوو چې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نه مخکې صحابو په دور کې میخه حلاله و که حرامه وه؟ ځکه دی خو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه رستو اتیا کاله رستو دی پیدا شو،
او چې بیا غټه ده او امام کېده او بیا وفات کېده دی او مذهب خوریدنو سل کاله پکې بیا نور تیر نو په دې 200 کاله موده کې صحابه کرامو تابعینو کې میخه د امام صاحب نمخ کې حلال او که حرام و کدی وای چې حلال و نو خپل خبره په خپل خراب کړه چې حلال و دا سړی لا نو راغلی او میخه حلال و چا حلال کړی و الله رسول او کتا شوای چې نو حلال نو د کم زین حلال شو په د وحی را نبوت راغی زمن ایمان او عقیده ده چې نبوت په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پوره ده دا غنه رستو بل نبی او وحی نه راغلی نو که ده حلال کړی او د دانه چې سل کسان راټول شي او زر راټول شي او الله رسول نه حلال کړی او دوی حلال کی دوی ته به پاتې دغه حرام ده دې ته حلال به نه ویلې د چا په خوله باندې حلال حرام نه جوړیږي حلال او حرام به الله رسول او کدوی وی چې نه میه حلال و قران او حدیث کې راغلی و همدغه زمونږ خبره ده چې قران او حدیث مکمل دته ویلې کېږي بعضی خلکو نه چې لار ورکه شي کله وی تکبیر تحریمه په مانځه کې وخت دلته زمونږ دی گاوند کې مولا دی هغه وی تاسو قران کې وخایې چې د پاکستان قبله به کوم طرف دی قران کې وخایې مطلب څه دی د پاکستان نوم خو قران کې نشي خودلې نو موږ به خلکو ته وایو چې اهلی حدیث وګوره دین نیمګړی دی نو الکه دا کم قران چې ما په ایمان راوړی دی نو دا تا نه دی منلی که نه ته شیعی ته څلوېښت سپارې منې خو همدغه قرآن دی مطلب یې څه دی قرآن کې خو د پاکستان یا افغانستان یا هندوستان دا نومونه نشته چې نشته دی دوی بلا جواب پاتې شي او قرآن کریم کې دویمه سپاره کې آیات ته خود دوی پسترګو پټی دی الله رب العالمین فرمایي وحیث ما کنتم فولوا وجوهکم شطره چې کوم ځای کې یاستئ مخ بیت الله ته واړوئ په دې کوم ځای کې چې تاسو یی مخ به بیت الله ته اړوئ په کوم ځای کې پاکستان هم راځي افغانستان هم راځي قرآن خو نومونه نه ذکر کول بیا خو به قرآن قرآن نه وې بیا خو دا د جغرافي کتاب جوړی ده بیا خدا دا تاریخ کتاب به ویله به نمونه ذکر کول چې هر ځای کې استي په مخ د ځمکه چې کم ځای کې مخ په بیت الله تاړوي دا حکم ماتم دی دا د امریکای والا تم دی دا هندستان والا تم دی دا مغرب تم دی دا مشرق تم دی دا شمال تم دی دا جنوب تم دی نو غرض می دا ده چې عام خلک خود دین ډیر نه خبريږي او خله چې نه خبريږي به ودې مولیانو نه د خلکو زړه تور شي داسې خبرې به وکړي چې انسان زیدا وخی وي په ته به وایې چې تا نبی علیه الصلات والسلام دوی ته نعوذ بالله خیانتګر ښکاري دا وخی وي یعنی نبی علیه السلام نه ده بیان کړی او د پلانکي امام بیان کړه نو چې پلانکي بیانول او نبی علیه السلام نه بیانول نعوذ بالله خیانت وکړه په دې کې زمونږ دا دین الله رب العالمین دا پوره کړی دی یو حدیث واوره زمونږ څومره پوره دین دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ما من شيء يقربكم من الجنه دسی شی رشته چې تاسو جنت ته نږدې کوي ويباعدكم من النار د اور نم لری کوي الا وقد امرتكم به ما تاسو ته د هغه امر کړی دی د جنت خبره او د اور دواړه به ته ویلې دي د جنت او د اور خبرې بیان کړې دي د حلال او حرام مسلې چې میخه حلال ده که حرام ده دا خو غټه مسله ده دا به ولې زمونږ په دین کې نه بیان شي او چې کله کتابونو کې او قصه لیکلې ده او عام خلکو کې مشهوره ده و چرته د دې بهر نه د دې خوړونو یو چندخ راغلی او کوی ته پرېوت نو د کوی خپل چندخ یې د خوړونو او د دې سیندونو خپلې نو د دې کوی چندخ ورته ویل چې بهر به څومره اوبه وي ډېرې اوبه دي نو دا د کوی چندخ ورته دا دواړه لاسونه داسې کېغوستل په دې اوبو کې چې دومره به وي هغه ویلې بې عقله د دې نه ډېرې دي لږ بیا شاته شه وایي دومره به وي نو بیا ورته دا ټول کوی یاد کړه چې بهر به دومره اوبه وي هغه ورته ویل تاسو لیدلې ته بهر نه یې وتلې بهر خوړونه دي سمندرونه دي دریابونه دي سیلابونه دي دنیا ډوبوي او ته وایې بهر به دومره اوبه وي چې کله د انسان علم کمزوری فهمې لګي هغه وایي چې یاره بس دغه یو مولا دی او د سره به هر څه یو قرآن او حدیث کې څه دي چې قرآن او حدیث مکمل نه او پوره نه دي پوره نه
ندال کم کتاب دے چاغ منگ تدین پورا کرے دے. رسول اللہ علیہ السلام فرمائی دا ٹول خبر متا اس کا بیان کری. ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمائی وہ منگ رسول اللہ علیہ السلام پد سے حالت کی پری خود اور لاڑ چپ اسمان کی مارغ الز وزر خزئی ددیم رات وینا کرے. قرآن کے آیاتون راغلی صافات وزر خورئی دا ٹول خبر منگلا شریعت بیان کری. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ دیو کافر بادشاہ سر ملو حغود پورے مسخرہ وکڑا وستاسو دسی دین دے چھ داو دسماتی طریقہ تاسو تخیں حغود تیویل آو زمانگا دوم رخ کولے دین دے چھ مانگتا دا او دسماتی دا ناستی طریقہ ہم خی چھ قبلی تا با نمخ اڑے نبا او تشا اڑے دا قبلی نبا زان بچ چھ او دین دوم را پورا دین دے چھ دا حالت دا او دسماتی دا خو یو عادی حالت دے چھ شریعت مانگتا دا ویلی دا خو لاپری دا چھ ننوزی کم اخبا و مخ کے روزی کم برا مخ کے ننوزی کم دعا بوے چرا پاسے دے کم بوے چیو دین دمر پورا خبری بیان کری دیا گا دین کی بد میخی او دا دا حلال و حرام و مسلی ولی نے. بلا خبر ادا دے چو دوی وی چی امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ حلال کری دے اگا قیاس وکا پا غوا بانی چیر دا دا غوا پا شانتی دا بس دا حلال شو زمائی عزت مند دو قیاس پا دے باندے علماء پوئی گی زمان پا دین کی قیاس دلیل نہ دے دلیل قرآن او حدیث تے قیاس دا دے علم دا پارا با دلیلی دا خبر با پر اخکارشی مظہر دے مثبت نہ دے پا دے باندے علماء پوئی گی. روز براشو خپل خبری تا چدا پا کم دلائلو باندے میخا بینس جاموس پا عربی کی وردوئی دا حلال دا قربانی سیدہ او دا جائز دے جدید پارا اول دلائل تبراش قرآن و حدیث پا کم جب کی دی پا عربی کی دی عربی کی دا عربی دا ٹکی معنا با منگ تا عرب کی لکا منگ چی پختو وایو نو منگ تا معنا پختنو کری دی پختو کتابون اراتا کی زمنگ دا پختو حل نا عربی سرشتا نا دا اردو والا سرشتا زا اردو والا حل چی دی دو اردو پا کتابونو کشتا دو اردو زبان سر دے عربی والا او پختنو سر نشتا نو دا عربی دا جب حل دا عرب سر او دا عربی دا کتابونو سر بی عرب جامو ستا وی عرب زار عرب یادو منگا دنن نسوار لسا و پنزل لسا و دوزر کال مخی عرب چا اغوی جاموس پا اغا وقت کی چشتا ویلی دی نو اغوی لکسنگ چا پا اوخانو کی قسمو ندی گورا یو اختا ویلے کی گی عرابی دام اخ دے یو دے مسحربی دام اخ دے بلتا ارحبی وی او بلتا مجیدی وی دا اخان دی تور پا کشتا دے تک سپین پا کشتا تک سر پا کشتا برگ برگ دا ٹول پا کشتا دے ٹولو تا اخان ویلے کی گی دام یہ خچ دا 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 غوا نسل دے غوای پا دا رنگ کی دا او میخ پا تور رنگ کی را دا عرب لغت والا دا وی چی دا او دا یو نسل دے نسل دا دوی مادا یو دا دا یو جنس نا پیدا دی نو دا دا اغی نخ دا دا اغی جنس دے دا اغی نا مشترک دے کم حکم چی دا غوا دے دق حکم دا میخم دے. اس رازو لغت کی منجد یو کتاب دے دا لغت ام دا غشانتی تہذیب لسان العرب معجم الوسیط جواہر القاموس در دمر کتابون دو لغت در طول وی چی دا میخ جاموس او بقر دا دوانا یو شد پا خوانو زلو عربو با دی میخ تم غوا ویلی او مدق میخ چی دی دا دا غوا دا جنس نی ساب کردی نو چی کل جنس یو شن کم حکم چی دا غوا دی دا با دا میخی غوا حلالا و میخ حلالا دا. بل طرف تا اجماع اجماع دیتا ہو جو طول امت پر آجمش اجماع دا مسلمانانو دا امام ابن المنذر رحمہ اللہ اغا پو الاجماع وسلوی صفحہ کی فرمائی سینتالی صفحہ کی اغا فرمائی اغا وی چی انعقد اجماع المسلمین دا مسلمانانو پا دیبان اتفاق دے چی میخی حکم پا زکاة کی دا غوا پشانتی دے
کم زکات چې د غواګانو نه اخستل کیږي د غواګانو د مالک نه امده قدمی خیده، نو چې د زکات حکم او د جنس حکم یو شو، د ذبح او د حلاله کې حکم یو شو. بل خبره چې دا په نور واضح شي، څلور مذهبونه په دې باندې، امام مالک رحمت الله علیه، امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل، دا ټول داوی چې ان الجواميس من انواع البقر، دا امام صاحب نه دا جایز کړي. میخه د غوا د قسمونو نه یو قسم دی، او غوا قرآن ذکر کړی دا، نو قرآن چې یو جنس ذکر کړي لکه اوخانو کې عرابی شته دی، قسمونه بختی پکې شته دی، بل پکې شته دی. قرآن یو قسم ابل ذکر کړي، د اوخ یو قسم چې ذکر شو زیړ تور خړ برګ دا پکې ټول لاله، نو قرآن غوا ذکر کړه او میخه قسم دی دا پکې خود په خود راغی. که قرآن کریم د ټولو حیواناتو نمونه ذکر کوله، نو دا قرآن کریم به دیر سپارې نه، دا به بیا په لکاو سپارو ته رسیدلې. خو قرآن خو غټې غټې خبرې راواغست. اوس به راشو نبوي احادیثو ته. علی رضی الله عنه هغه کس دی، مسند الفردوس دویم جلد یو سل سریر صفحه کې امام دی علمی رحمت اللہ علیہ فرمائی، آغا وی علی رضی اللہ عنہ دا صحابی دے دا نبی علیہ السلام دا ترزوی دے وزمیم دے، او دے چی دا خبر کئی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لا پیدام ندے. دے وی الجاموس تجزو عن سبعت فی الازحیہ، میخا پا قربانی کی پا دیبانی وہ کسان شریکی دلیش. سو کوئی علی رضی اللہ عنہ پا اغا وقت کی وی چی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لا پیدا، صحابو پا دی قربانی کری دی، او صحابی چی وی چی پا دی باندی وہ کسان شریک دی لیشی، دا دی حکم دا مرفوعی صحابہ چی احکام بیان کی مطلب سی دا بید نبی علیہ السلام نا او ریدنی. دویم عکرمہ ابن خالد دے فرمائی زم قرر شما دا صحابو پا دور کی زکاة راتو لولو باندی، وای چې لاړم سه سپینګیری مې ولیدل د نبی علیه السلام مشران صحابه او سپینګیری، څه مسله کې مې اختلاف راغی. وای دغه سپینګیرو راته وویلې ول جواميس تعد فی الصدقه کالاباقیر، دا صحابه دي سپینګیری دي، وای دوی راته وویلې چې میخه د غواګانو په شانتي په زکات کې وشماره، د میخه او د غوا زکات یو شانتي دي، حکم یو دی، شی یو دی، چې یو دی یو شانتي زکات دی. نو دا اغا حدیث دے چھو صحابہ کرام موجود دے، او مصنف ابن ابی شیبہ درم جلد 221 صفحہ کی کتاب الزکاة کی دا حدیث راوئے. درم روایت امام ذہبی رحمت اللہ علیہ پسیر و اعلام النبلا کی سلورم جلد 309 صفحہ کی فرمائی، ابن سیرین رحمہ اللہ فرمائی مشہور تابعی دے چھو دیر زیاد صحابہ لی دلی دی، دا صحابہ و شاگرد او اغا تابعی دتا سید التابعین، د تابعین و سردار دتا ویل کی، وای په زمنګ په دی علاقه کې وسړی نه جوړ شي، چا وته ویل چې د میخه پی ولخلی، عبدالرحمن ابن ابي بکر پسې جواب ولی دا غد میخو کار کو، عبدالرحمن ابن ابي بکر چې دی دا صحابي دی، هغه ته ویل چې یو میخه راولېګا، چا راته ویلی دی چې د پلانکی مرز لیدا پی خلی، هغه ورته د هغه ځای نه د میخو کاروبار یې کو، وای نهه سوه میخې ورته په تحفه کې راولېږي. دا شی په هغه وخت کې په مدینه کې په صحابو کې موجود دی، او دوی وایي چې نه وروسته پلانکې مولا صاحب راغی او په جایز مولا نه چې مولیان راجمه شي او الله او رسول نه جایزه کړي، ګوره نه جایز کی، زما په خوله او ستا په خوله او د مولیانو په خوله حلال حرام نه جوړي. نو دلته د خبرې مقصد دا شو چې میخه هغه جاموس یا بینس په لغت عربي کې عرب وای، قرآن کریم کې بقر راغلی دی، هغوی وای د بقر د غوا یو قسم جاموس میخه ده. بل طرف ته د صحابه کرامو آثار د علی رضی الله عنه، مصنف ابن ابي شیبه، عکرمه ابن خالد، اشیاخن اغه ډیر صحابه سپینګری می ولیدل، همدغه شانتی د عبدالرحمن ابن ابي بکر د دې ټولو روایت دی چې میخه دا چې دی د غوا په شانتی دا په اوسحیه کې په قربانی کې په حلال والی کې د اغه جنس دی.
دغه شانتی امام مالک حسن بصری عمر ابن عبدالعزیز ابو یوسف ابن مهدی دا تابعین دی دا ټول دا وای چې میخه دا د غوا د قسمونو نه یو قسم دی حکم د دې دوانو یو دی سو شو چې قران کریم کې دا د میخه نوم نه دی راغله نوم یې رانغه دا د هغه قسم دی بقر قران ویل دی غوا د غوا چې څومره قسمونه دی مونږ ته پته ده مونږ ټول حلال ګڼو چې هر قسم غوا ده مونږ ته حلال ده ولی قران کریم غوا ویل دی نو د غوا په قسمونو کې یو هغه الجاموس یا میخه بینس دام راغلی ده نو په دې باندې قربانی د ټول امت په نسبانی صحیح ده حلال ده چا حلال کړی ده قرآن حلال کړی ده قرآن کوم ځای کې حلال کړی ده قرآن کریم کی آیات تے و احلت لکم بہیمت الانعام اے امتا دا پا سورت مائدہ کی اول آیات تے ستاسو دا پارا بہیمت الانعام چارپیان چکم شریعت جائز کڑی دی دا حلال دی پا چارپیانو کی را تغواگانی حلالی کڑی دی او می خد دی دا جنسنونا او دا دی دا قسمنونا یو قسم دی نمونه خوب قرآن و حدیث کی نظماشتا دی او نستاشتا او ند بلشتا او ند دی وطن او ند بل وطن شتا نمونگ بسو ہوئی چی رئیس سوکم صحیح نشو زکر دا پلانکی نم قرآن کی او خواهی او سڑے برا پاسی او با ہوئی چی تس صحیح مولا زانتا وی زتا دی دا خپل نم ما تا قرآن کی او خواهی که تس صحیح مولای دا خپل علاقی نم دی قرآن کی او خواهی نو دا به غریب به نوم نشي ښودلی ځکه قرآن کې خو نه دی راغلی نو د دې به دا مطلب وي چې دا ملا په غلطه دی نو میخه بې شکه د امت په نس باندې په دې باندې قرباني هم صحیح ده د دې که نری او که ښځی میخه یا سنډای و کسان پکې شریکېدلی شي یو کس ځان لم کولی شي او آخره درجه د وو کسانو ده او د غواګانو د قسمونو نه یو قسم دی علی رضی الله عنه په خپله فرمایلی دي چې په دې باندې وو کسانو پورې شراکت کېدلی شي او د صحابه کرامو په دور کې دا وي خو په مدینه کې ځکه کمې وي ځکه چې دا د ګرمو علاقو دی خوا د دې زمونږ او ستاسو د وطنونو شی او د پاکستان او د هندوستان نو هغه طرفونو ته د دې استعمال کم و نو چې کم و دا به ډېره نه ذکر کېدله هغه طرفونو ته غوا زیاته وه د غوا استعمال هغه طرفونو ته کم و د ګډانو د چیلو نه نو قرآن کې ګډان او چیلي ډېر زیات استعمالیږي ولې استعمال یې زیات و الله رب العالمین دې مونږ او تاسو په دین باندې پوهیږي.